Ijaz Ahmadzai yam de Afghanistan milin naskalano khail asto pahan kayam de Afghanistan de Kabul walayat de Surbi walaswalai ma aw pakur ki mashallah wo ishtanayo aw che yo wahid zapaki cricket kuma والا کرکٹ د سکول وخت نه می شروع کړه ځکه چې ما ډیر زیاته مینه لرله کرکٹ سره نو ما اکثره میچونه کتل نو یو زړه کې می خواهش یو ارمان می چې زم دغه شی په سکرین ښکاره شم او د سکول وخت نه می شروع کړه او چې تقریبا واته کالو لګیدل دی دانن چې زنه سندې زیاته رسیدو کې اور پرفارمنس می ډیر کړه دا شکر دا خو په گریډ 6 کې می په غازی امان الله خان کې ډیر خبر پرفارمنس کړه غینه پس گریډ 2 شو په هغه کې می ډیر خبر پرفارمنس کړه بیا ټوډے کې می ډیر خبر پرفارمنس کړه غینه وروسته په کابل کې د نسکلونو کمپونو ته چې کړه زې انتخاب شوم نو په هغه کې ما ډیر خېلو به وکړه چې دا غي نتیجه دا و چې د نسکلونو ټیم ته انتخاب شوم او اخر کې دا د انډیا خلاف دا غو ډیر خېنه بیسٹ پرفارمنس خو ما ډیر کړه خو ما ته چې کم ذهن کې مې خوند را کړی دا غو دی گریډ 2 کې چې 15 نوی رن زمې کړیو هغه د ما لپاره دی گریډ 2 میچ چې ډیر سخت حالات او زمونږه بیک ټو بیک وکټې تلې وي نو هلته زه لاړم هغه میچ مې تقریبا ټول خپل سایډ ته راوړو هغه زما لپاره ډېر نه هیرونکی میچ و خوږه خاطره خو مې همدغه د کوچانو له ټیم نه ده چې مونږ ولایتي سیریزو له مزار شریف مزار سره نو مزار ته تللي وو هلته ونډې میچ شروع کړه نو په هغه واټر بریک کې مونږ ته چونکه اوبه نه وي هغه حالاتو کې خو مونږ ته یې بیا بادرنګ راوړه چې بادرنګ هم ډېرې ښې اوبه پوره کوي